الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين ولا يستثنون فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون فأصبحت كالصريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد تاسف خدای بخشا د سورۃ القلم اولسم نواخلا تر شلم پوره دا چلور آیاتونه ما تاسو مخچ تلاوت کړه. د نن د ورځې موضوع هغه زړه موضوع ده چې کومه په اختر چې موږ شروع کړې وه چې روزي دا چشته وایي او د روزي د تنگدستی اسباب یا د تنگی اسباب دا چشای دي. نن به تاسو ته زه هغه شیان در شوم چې دا تنگدستی لا د روزي تنگی دا په کومو شیانو باندې سړی ختم کولای سي او په کومو شیانو باندې دا تنگدستی لرې کېدای سي انشاء الله. دوستانو په دې آیاتونو چې الله جل شانه یو قصه بیان کړې ده او د مکه خلکو ته وایي چې انا بلونا هم کما بلونا اصحاب الجنه، اے د مکه خلکو پتا سو چې دا کوم قحط راغلی ده، کومه خشک سالی پتا سو راغلی ده، دا یو امتحان ده، یو ازمایش ده، داسې ازمایش چاکم په وړاندې زمانه چې په یوې قبیلې په یوه کور راغلی و چې یو ته اصحاب الجنه یعنی د باغ خاوندان د باغ وال خلک دا ویله. قصه داسې وه چې په یمن چې د یمن چې کوم دارالخلافه د صنعا دې سره په شپږ میله باندې یو کلی و، په هغه کلي چې یو نیک سړی و زمیندار و، ادغ زمیندار مزکې وې او ادغ زمیندار باغونه و. نو د طریقې کار دا و چې هغه میوا چې هغه به د شپې پرې وته اب د ناخسته سبا ملته به چې دی کله باغ ته ته نو مسکینان فقیران ضرورتمند خلک دا بلاول نه رسیدلی و، نو ده به د باغ دروازه ورته کلاو کړه. هر سړي ته اجازت و چې لاندې کومه میوه کوټه ده دا ټوله د الله په نام دا فی سبیل الله صدقه وه، دا به ده ناخسته. دوم چې کله به د لو کاوه یا به فصل کټ کاوه نو چې کوم شا به د ګاترې نه پاته سي یا د لور نه آب د ناخسته چې کوم وژه به پرېوته یعنې د مځکې نه به د چشا نه چیګاوه، دا مسکینانو دپاره وقف و. نو خلکو ته پته وه خلک به راتله او هر سړی به د خپل ضرورت شای هغه اخسته. دا سړی مړ سه
چې دا سړی مړ سه زمنې پات اسله زمنې وویل چې پلار خو مو زړې زمانې سړی و هغه خو نه پیدا یې موږ خو نن سبا ضرورتونه د موږ کورونه د موږ بچي د موږ ښځې د موږ خرچې د موږ موبایل بیلنس نه پوره کیږي موږ انټرنیټ خرچې نه پوره کیږي لہذا موږ به داسې کوو چې دا شی به موږ ختم کوو نو ده وویل چې سبا به موږ وختي جو چې دا قرآن غریبان لا نه یې رسېدلی دغو نه اول موږ ورسېږو او چا کمه میوه لاندې کوټۍ چې دا موږ ټوله کړو ولې چې دا خو په منونو میوه ده خلک یې مفته چې یوسي نو دا که موږ خرچه کړو نو په دې به موږ ته ډېره فایده میلاو سي خو الله فرمایي چې دو دا اراده خو وکړه خدای نه وویل وهم لا یستثنون دا نه وویل چې ان شاء الله که د الله خوښه وه چنانچې دو الارم ولګول سبا ملته په نیمه شپه وختي چکسله چې غریبان را خبرېدل دو هغه خپل باغ ته رسېدلی وو ای باغ ښکاره لار وه چې خو داسې لاړ سه بیا داسې لاړ سه بیا داسې لاړ سه بیا دا پرکچه ده بیا پرکچه چې باغ ده چې دو کله یې غجي ته ورسېدل نو هلته تس تور یو ډګر پروت ته او نه ونه سته نه بوټه سته نه میوه سته هېڅ شی نه سته هر شی سوځېدلی دي نو دو دلته حق بک حیران سلو چې نه موږ په دا تورې تیارې چې په لارې خطا سلو اکدا چسلی دي دلته دو چې سوچ وکړه چې نه خدای پلان کې خان کور ده دای پلان کې خان مځکه ده دای پلان کې خان ګل ده دای نه دغه سه په دې لارې موږ باندې رالو نو با خو دې موږ دغه ده چې دا کوم ځای موږ رسېدلی یو خدا سلی چې دي دلته الله فرمایي چې قال اوسطهم الم اقل لكم وای چې هغه منجنه وروره چې کومو دغ دا ورته وویله چې تاسو ته ما ویلي نه وو چې داسې مه کوو تاسو ته ما بېګا چوره کیسې وکړې چې ګوره په دې نه زیاتېږي ای موږ پلار چې زمدا وو هغه دا ورکړه کوله او موږ ته خدای را کوله مه کوو خو تاسو ما خبره نه ومنله نو بیا دو په یو بل باندې ملامت شوري کړه یا تلا ومون دو په یو بل باندې ملامت شوري کړه دا په سورۃ القلم چې پورا دا واقعیا په تفصیل سره الله بیان کړی دا ایو بل ته ورتل چې دا خو تا دغه سویله بل ورتل چې ما نه ویل تا دغه سویله دا خو تا هر سخصتا و دا خو تا تر تیر کړو دا خو دا وصل دا خو دا وصل دا خو دا وصل دوستانو بیا هدا نیک سړی اولاد و شتر بیت سلام و ټول الله ته په سجده پرې وتل ویل چې یا الله موږ بس بل غلطی منو او موږ د خپل سرکشی نه توبه کوو ا چې کوم کار مو پلار کاو یا الله هغه به موږ جاری ساتو ته موږ باندې مهرباني وکې او ته موږ ته دا شای واپس راکې مفسرین لیکلي دي قران پاک چې الله فرمایي چې ما دوته هغه شای واپس ورک بلکې طریقې نه شو مفسرین دور لیکل دي چې د انګور یو غونچا ابدا سه غونچا وا چې خربا صرف یو غونچا وړلا اسلای د غینه زیات بار بخره مسلای چې غولای دا سه انګور دا سه میوه دا سه شیان خو دې کسانو ته یو سبق ملاو سه بیا د غینه بعد دو دا سرکشینو وکړه دو هغه د پلان روټین هغه جاری وساته چې کومه میوه پریوته د شپې کما میوه په مزګه دا یغه ته به دوه ګوتې نه ورولې نو الله پاک د مکه خلکو ته فرمایي چې آی د مکه خلکو کتا سو ها د ما شکر ادا کړ چې کوم نعمتونه مې تاسو ته درکړي دي نو زب تاسو ته دغه سه نعمتونه دوباره درک دا قحط به تاسو نه لري سي دا مشکل وخت به تاسو نه لري سي او دوستانو په مکه باندې یو ور دا سه وخت راغلی وو او وخت خبره وا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د نکاح کعب دغه زمانہ وا چې الته د لوژن نه به خلق دور مجبور وو چې دوبا یعنی و سړی با خپل شجا خپل بچی د لکور روان کړه او په یو جی باندې بدو چې نستل او دې ته به استغفار ویله استغفار معنی چې ته بالکل جان لارش نه جدا کې بس اله دی وخیزي
نو دا به په یو جي ناست و ناست و ناست و تر هغه وخته پورې چې دو به د لوږې د تندې نه مړسله ولې چې هېڅ درک به نه لګېدلی د خوراک هېڅ شی نه و په ونه پورې پاڼې هم نه وې بیا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې دا کوم نیکه قریش دا قریش قرش قرش وایي د مړۍ ټوکړې کول لکه موږ چې پینډه جوړو نو ده به دا کار وکړلی چې ده ته خدای پاک دولت ورکړی و ده به مړۍ پخې کړلې پینډو تالونه به یې جوړ کړل په دغو خلکو به شورېدای دې خلکو ته به یې ورکول نو د هغې د وجه نه پوره خاندان قریشي په نام باندې نن سبا قریشان خو قریشي صاحب تا ته نه وایې چې داسې نه چې بیا مروره خو نن سبا قریشان داسې کارونه کوي هغه ته قریشي ځکه ویله چې قریشي قرشه قرشه وایي مړۍ ټوکړې کول چې لکه پینډې به یې جوړې کړې او بیا به یې په دغو خلکو باندې شورولې چې له لوږې نه مړه نه شي بیا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نیکه کعب ده بیا یو آیډیا قوم ته پیش کړله نو دا له مکې نه روان سه د تبوک د شام په طرف باندې او دغه روډ باندې چې کله جې نو منچ دا روډ نام د شارې لوبان لوبان یو بوټی ده چې د هغه نه داسې یو زړګی غوندې وځي هغه زړګی بیا دور جمع کی بیا چیر دي بیا دا چې کله وچ سي نو دا چې په انګار باندې واچوي دې نه بیا خوش بوینځي لکه عود غوندې یو شای ده د عطر غوندې یو شای ده نو دا چې تبوک طرف ته جه د مکې نه نو دا شارې لوبان نو د کعب دا کار وکړی چې دا په لارې باندې چوره کلي و دغو سره یو معاهده وکړه د خلکو ته دا وویل چې تاسو باندې هن استیدا په موږ هن استیدا خو تاسو تجارت تجربه نستا امور د تجارت تجربه ده نو تاسو به داسې کار وکړو چې تاسو به لوبان کرو ولې چې د مځکې چې لوبان کیږي یغې باغونه تاسو ولګو او لوبان جمع کوو او زه به د مکې نه قافله روانوم نو موږ به تاسو نه دا لوبان اخلو دا به سوریا ته شام ته مصر ته وغیرہ دے علاقو تو وڑو ال تبیر خرچو دے غجر چکم بزنس کیجی کم گٹا کیجی آب مصرف نیمائی معاہدہ دا وچ دے لار امن دے تاسو ذمہ واری دا چے مجھا بچوک لوٹی نا او تجارت کول دے مجھ ذمہ واری دا دا کاروبار شوری سا چکل دا کاروبار شوری سا لینو پدے وجہ اللہ پاک دے مکے پا خلقو بیا رنا جوڑا کرلا او بیا اے دو یو زندگی بیا دوباره شوری سلا دغه ته اشاره سره د سوره قریش چې الله فرمایي چې لی ایلاف قریش ایلافهم رحله الشتاء والصيف د زمي د دوبي د تاسو سفر د تاسو هغه د ایلاف قریش ایلاف قریش د قریش چې کوم معاهده وا چې کوم د دې لار خلکو سره کړي وا دا هغه معاهده ده بیا ځکه چې کله ابرهه راغله او ابراهه په مکې باندې چړای کوله د ابراهیم مقصد دا و چې دا بزنس سنټر دا دلته ټول خلک کاروبار کوي تجارت کوي چې دا ز ختم کړ او دا شای ز یمن ته واړو صنعت نو خدای پاک دا منظور نه و الله پاک ورته له جنت مسلمانو بزنس هغه تنسه د مکې خلکو بزنس هغه تنسه ختم کوله دا مکه به دغه سه د بزنس یو سنټر وي نو ځکه خدای پاک په دې باندې ابابیل راوستل او تباہ کړ نو جگہ سورۃ الالف قریش علم تر کیف فعل ربک بیا اصحاب الفیل اخر آیات تشهد فجعلهم كعصف مأكول خدای پاک فرمایي چې دا لشکر ما دا سکړه لکه کھایا هو بوسا لکه جناور چې په وشو سخند وای دا سه شای می جوړ ک دا سه می ول جوړ ک لالف قریش الالفهم لپاره د دې چې قریش کوم معاهده کړي وا چا معاهده بحال پاتې سي او د مکه دا مرکزیت به حال فاتسی او د مکه نه بزنس دا کاروبار دا ورک نسی نو الله پاک مکه خلکو ته دا ویل چې اطعمهم من جوع و امنهم من خوف دو د لوژن نه بعد تا ته خوراک درکړل او د بدمنۍ نه بعد تا ته امن درکړل چې تا لار په امن سلې اتا کاروبار په امن سه اتا کاروان په امن سه دوستانو په اسبابو چې چې و سړی باندې د روزي تنګیدا اول اول به د قران پاک نه پته وکړو چې د روزي تنګي هغه څنګه ختم کړم چې کوم اسباب ما تاسو ته شولیو
دا اسباب با اول ختم کئے او ز امید لرن چتا اس تب خبر یاد ای خبر وترتا یاد ای پتیرو جمعو چ ما پدو جمعو باندې شو تفصیلی بیان پدی باندې کڑاو دغه وجہ دادا چتا سو نزیو مثال پشتنا کر یو طلاق دا لا یو کوای دا غت اسپای پرے وتا وز دا کوای لا دا طلاق مر صفا کول غواړو وز با اول اول چکو ہاں خو تو خو مفتی کنه تو خو مر غیرتانه خو زه پښتنه نه کوم اول اول بچ شای کو سپای بابا سو ٹھیک دا چې سپای کله او با سه دی غنه بعد باندې کوی نه به نورې اوپر باسه نو اخر با دا سه وخت راشي چې کوای با پاک سی او کدا سپای نه باسه او کوی ته د ماشین ولا گا او شپه روز دا او بو وزي کوای با پاک سی نه با پاکیږي نو دا نن بیان چې تاسو وارو اې دې مطلب دا نه ده چې ته بیا دا اسباب اختیار کړه بیا وای جما خو روزي چې برکت نه راغو مان خو تنگ دستی نسل لرے تا خو له قران ما ته ثبوت راک تا خو له حدیث نه ما ته بیان وکړل خو زه په غ حل چې نه اول به هغه شیان ختم کوو چې پتا روزی تنگی راغله ولې دا پتا روزی تنگی راغله ولې دا په غ جما ته اوس ټول تفصیل سره شولا وکړو یو د مزه خبر بل تر تکو ا مزه خبر دا چې موږ کله ودونه کوو بیا موږ خپلو زنانو ته سونه جوړه کړو څه شی جوړه کړو سونه چوکې په مہر چې ورکی چوکې دغه سے استعمال پاره ورکی بیا دا سونه لس تولې یا اته تولې دولس تولې پنځلس تولې بیا چې کله واده وسی بیا د هغې نه بعده اچھا مسلمان بن کر نیکی کا اراده کر کے یو ښه کار په تور باندې موږ اولنی کار څه کوو چې دا زیاتی سونا خرچ کو او و تولے خالی پریش دی چه شای وکو زیاتی خرچ کو او و تولے پریش دو ارزق دا وکو چې تر و نیمی تولے نا چه سونا کم ای پده چه زکاة نستا صحیح دا مسئلہ ٹھیک تا مسئلہ صحیح دا چه سونا تر و نیمی تولے نا کم ای پده چه زکاة نستا او چاندی چې دو باندې 50 تولې او نیمه توله یعنی 52 تولې نه کم ای په دې چې زکات نستا سید مولوی صاحب ټیک دا مسله دغه څه ده کنه خو دې مسله باندې جان چوک نه پوي کې چې دا مسله اصل څه شای ده دا مسله اصل چې دا څه ده چې یو کس تا شجلا سړای دغه سره ټول کال خالص سونه وا صرف سونا نور دا ټول کال د سره نن نقد روپی وا ان د سره چاندی وا په خبره مو صرف لاسی جی کنه یو کس تا شجد لا سړای دا پورا کال دا سه په د باندې 13 چې د سره صرف سونا دا نور په دا ګردی کال چې د سره نن نقد یو روپی ستا ان د سره چاندی ستا اوس چې کله کال پوره سه اوس به دا سړی زکات پرې کوي که نه نو دښته به موږ دا ووایو چې خانه که تر و نیمو تولو سونه کمه ده نو تا باندې زکات نشته که چیرې و نیمو تولې ده الله تر هغې نه زیات ده نو ته به زکات هم ورکوې او ته به قرباني هم کوې بلکې قرباني مسله مختلفه ده قرباني والا په و تولو هم نه ده په و نیمو نه ده تر وس پورې خبره ده دغسې فطرانه ده چتانه صد روپی وسی نو تبا فطرانا ورکه غید پر نصاب شرط ندا خدا کم سڑای دا پا مسئلے جان پوئی کو حقا کس چه دا ټول کال دا سرا نئی ورو پی رالا نغدا او نه دا سرا چاندی و گت استا و چلا نستا ور سرا دا سرا صرف سونا دا ٹیکس لا دا سونا کتر ونی متولو کم دا پا دبانده زکاة نستا نمبر دو یو بل کستا یغه سره صرف او صرف چاندی ده د باندې ګردا کال دا سه 13 چنئی و نقد روپي ورتراله او نه چیرې سونه مونږ کړه چې کال کله پورس موږ په پښتنه ور نه وګو کچېره دا چاندی 52 تولې یا دنه زیاته ده خود سړی باندې زکات فرض ده
قربانی په واجب دا اکه چیرې 52 تولې نه کمه د چاندی نو په ده باندې زکات نشته. دا څو کسان سره دوه کسان په دې مسلې مو سر خلاص څوک شلی به پوه شلو که نه؟ مولوی صاحب تا ته وایه آواز درجی مال آواز درجی صحیح ده آواز اچھا اوس دریم کاسته لکه نن سبا چې کوم د مور د کور زنانه دي چې دو سره چاندی ها ده یوه ګوتا دوه ګوتې او داسې ده چې لکه یو لاکټ تا یا مطلب د څه شی جوړ دي سونا ها ده ورسره نقد روپۍ هي ورسره اوس چې کله یو سړي سره دوه جنسه دي سونا او نقد پیسې که 5 روپۍ دي که 10 روپۍ دي سونا او چاندی چاندی او نقد پیسې یا درې واړه دوستانو دغه درې واړو نه به دا به قیمت ولګی د زرګر نه به پوښتنه وکړي چې دې ټوټل قیمت څوره جوړیږي که چیرې 52 تولې چاندی قیمت جوړېده نو په ده باندې زکات هم فرض ده په ده باندې قرباني هم واجب ده. اوس په مسلې پوه شلو که نه شلو پوهی ٹھیک دا او نصاب چوره د 52 تولې چاندی ما خل د 50,000 52,000 داسې جوړیږي نو که ټوټل قیمت 50,000 ته رسي نو دا سړی باندې یا دغه زنانه باندې زکات ادا کول فرض دي او دا به قرباني حق وي. نو تاسو ته که یاد دي ما په تېرې جمعې دا ویلي وو په بلې جمعې چې کله د الله حق اتا په مال چې پاته سي نو ته به وده نه کوې تا پوزیشن به داسې لکه لرګای چې له پاسه روغ ده خو اندر نه وینو خوړلی ده ختم ده. و دوستانو خپل کور چې حساب وکړو چې نن سبا داسې کمې زنانه دي چې د هغې سره نقدې پیسې نه وي اسمعیل اګه څه وایې نشته تر موږ نه خو ډېره ښځو سره وي پوه شوې ولې چې هغه جمع کوي موږ خو یې لګوو موږ او خرچې دي ذمهوارۍ دي. نو یوه خو دا خبره سخته ګناه ده کبیره ګناه ده چې د عبادت نه جان خلاصولو دپاره ته سونا خرچه کې نیت دې دایي چې دا سونا کمه کا دې دپاره چې بیا به زه زکات نه ورکوم. دا دوستانو په کبیره ګناهونو چې ګناه چې کومې ما علم ده ما چې جزده کړې دي هغې په مطابق الله په تا مهرباني کړې ده خدای پاک تا ودان ثابتوي خدای پاک تا ته وس در ده خدای پاک ته سونې خاون کړلې وسته د الله د حق نه چې په سلو چې خالي 2.5 روپۍ ته نه غواړي یغې له وجې نه ته اوس دا کوې چې سونه خرچه کوې صرف دې دپاره چې بیا به زه غریب سه بیا به زه مسکین یم بیا به زه صاحب نصاب نه یم بیا به زه زکات نه ورکوم. یعنی دا چوره غلطه خبره ده بیا به خدای پر په دې خبرو نه خفه کېږي په دې بالا نه ناراضه کېږي بیا خدای پر کوئی چې ښه ده چې ته په جان سختی کوې ته په جان نیستی راولی ورچا مبارک دېس ابیا موږ ګیلې دا کوو چې روزي مې تنګه ده گزاره نه کېږي مشکلات دي سره پوره کېږي نه دا نه کېږي دا نه کېږي
دوستانو دے اللہ پنام ورکڑا چے دے مجبوری پنام تو ورکے مجبوری پٹیم چے ورکے نو اللہ دیر غیرتی ذات تا اللہ دیر غیرتی ذات تا دوستانو دائیے کیو پوائنٹو نا نور ہن دیر دی خدا رے ٹیم ختم سی پدائیے کیو اسی بانے عمل ہو کو انشاءاللہ چے تگورا چے تا تندستی ایتا غریبی ایتا مجبوری دا چور ختم کیش خو شرط شاید بچے شرط شرط بیا خبر ویا رسلا دو رضب کی سطح نہ ویا رسی شرط شاید اول اول بس پائے باسو ہوا با پس پا کیجی دا شیان با پس اثر کی چا اول اول بس پائے باسے چین گوشی جان سرا چ نہیں ماں بار بار دا خبر کرے بیا کہوں بد ہے ماں منو چپل مان جی چڑیر سا سوچ کی جی وہ چپ جم کلا ادھر ہی سوچ وکا جی داخلے کپڑے دیا وستی دی دا دے پردے دی کخلے دی دی دا دے غلا کڑے دا پردے سونا دے پٹکڑے دا زرگری دے کولا سڑی سونا در کا چرتا جوڑا کا بے داول نہ کٹ کڑلا اکا دا دے خپلے کپڑے دی دا دے خور دور حق یتیم حق لاندے کڑا دا آ کپڑے دی کا پدا وہ سلمان جی سوچو کو تا تو ہر شش کارس بے جی کم سپاہ کو ہوئی تو پری ہوتا ہے داغا سپاہ ہو کر بے دے غین باد تو گورا چا اللہ پاک تا پا زندگی چے روشنائی رنا رولی کنے رولی